us next the pardon. Our number one topic go histogram. Histogram zami sara the vertical bar graph yung shakal le. Chupadi bani munga data data pasani sara analyze kore. Uptama data tham chida mahkina organize shivi. Laka dilta tasula da yung data da para table dar kare de. Group data da the machina da data pa groups ke taksim shwe mukhtalif groups ke da bay frequencies malum shwe di bya da mazid munga organize da kuch padi ke ba class boundaries malum ko machina ta stavel che histogram malum aur da para class boundaries pakar di zakat histogram munga continuous data da para malum no chul ke dil ta padi ke zam sara gap de 29 aur 30 نو دا 29 او دا 30 فمنس که دا گیر ختمولو دا پارا دا دیتا بمونگا کانتینوس کنو دا حقی دا پارا کانتینوس کولو دا پارا کلاس باندریز با پدی که مونگا معلومو دا کلاس باندریز معلومولو دا پارا طریقه کار داو که 29 پیس دا دی وانو دیفرنس معلوم که یعنی دا 30 نا 29 سپریت که نو دا بزنو سر ونشی 1 divided by 2 1 نو اشار یا 5 بود دا یاد ساته دومره کلکولیشن تاوستا تولد با مشکلی نو چه کلم ساو سرا دا دی یو گروپ اپر کلاس لیمیت او دا دی دا لور کلاس لیمیت دا یو بل پسی کنزیل پو هول نمبر دی لکه 29 29 پسی کنزیل پو نمبر 30 دی نو دلتا 29 دی دلتا 30 دی یا ساته بس د دې لپاره موږ اشاریا 5 د لوور کلاس لیمټ نه سپریکټو او د اپر کلاس لیمټ سم ایکټو نو دا زموږ سره کلاس باوندریز په دې طریقه معلومیږي تقریبا څومره کیس چې موږ تاسو په بوت کې استعمالی دي نو په هغې ټولو کې دغه اشاریا 5 د لوور لیمټ نه سپریکټول او د اپر لیمټ سره ایکټول دا استعمالیږي نو دلته به موږ کلاس boundaries معلومول دا به continuous data شي بیا به د هغې histogram راکوو د histogram فایده زموږ سره دا ده چې د equal او د unequal class intervals د دواړه قسمه ډیټا دپاره موږ histogram راکولی شو او د هغې نه results بیا یا conclusions هغه ډیرایو کولی شو نو د histogram زموږ سره سمتلي دغه فایده ده چه که دا انترول زمون سرا ایکول زمون لکه پا دیکی کلاس انترول زمون سرا 29 فوری نو 10 انترول دی پا دیکی کلاس انترول 10 دی لس قسم نمبرز پا دی گروپ دی دغشان لس قسم نمبرز پا دی گروپ دی هم دی که تاسو شمار وکی نو پا دیکی زمون سرا لس قسم نمبرز را زیکی گی لکه 20 دی 20 پا دیکی شامل دی 21, 22, 23, 24 25, 26, 27, 28, 29 نو لس قسم نمبرز پا دیکی نو دیتا مونگا کلاس انترول وی دا سکه دا هر یو گروپ دا پارا تاسو او گوری نو پا دیکی کلاس انترول زمون سرا 10 دی نو دا انترولز ایکول دی دا دیر پارا هسکوگرام چه تاسو راکا گئی نو هم ایکول نغبا واخ لی دیویدنس با پا ایکس ایکس بانی واخ لی پا دی بانی ما تاسو کلاس باندریز ظاہر ہوئی او پا دی ورٹیکل ایکس ایکس بانی با تاسو فریکنسیز نو تاسو پل فریکنسی تا او گوری چه پا دی که دا تولنا میکسیمم نمبر زمون سر تری دی نو تاسو پا کار دا چه دا چارا پوری واخ لی چه ستاو سرم معمولی زیب برا پاتی مشی نو پا دی بانی ما دا زیرو نا واخلی تر دا فورا فوری نمبرز بولی کلی زیرو دا دی ایکس ایکسس پسی دایی می بولی که دازه زیرو دی بیا 1, 2, 3, 4 او پا دی بانی دلتا که تاسو گوری نو گروپونا زمین سا 1, 2, 3, 4, 5 پینزه گروپ دی نو تاسو با شپک زیر دیویجنز واخلی پا ایکول ڈسٹینسز بانی نو دا 1, 2, 3, 4, 5, 6 خود دیتا با دی کم سا نو کم کلاس باندریز چی مونگو اس معلوم کو حقا با دیتا بیا گی کو نو ما تاوستا مخیویل چی دا دینا با شاریا پانچ سبٹرک کو دا دی سبا جمع کو نو دا با زمان سا 19 شاریا پانچ او دا با 29 شاریا پانچ دا با 29 شاریا پانچ
așaria pani da din mânga să preco. Au da de sara un tali sara jama căi nu dava 39.5. Mazit că tasu malumoi no class interval da de sara 8 căi no lower class boundary ve juri. Da de sara class interval ce sumre de avea 8 căi no upper class boundary ve stau sara juri. Da pa hava surat că cale ce interval zang sa pa tol groups ki same. No pa de ki zang sara same interval de no de sa 10 8 căi no dava 39.5 49.5 59.5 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
سره دینا معلوموي نو همشي د دینا اشاریه 5 سبټریک کوي د دې سره اشاریه 5 ایډ کوي نو په دې طریقه هم تاسو معلومولئ شي اوس دلته دا اولنې دغه ډیویژن چې مونږ غوښتل دې ته به دا لوور کلاس باونډري ویل کی یعنی 19.5 او د دویم ته به 29.5 بیا نور دا اپر کلاس باونډریز ولیکئ بیا په کې لوور کلاس باونډری لیکلو ته ضرورت نشته نور به ټول زموږ سره اپر کلاس باونډریز مونږ لیکو خو دا اولنې چې نو دا به ستاسو سره به ستارټینګ پوینټ دی نو دا به لازمن لیکئ چې بیا د دې ځای نه د دې ځای پورې دا زما سه اوس هغه اولنی ګروپ دی نو نیکسټ ګروپ چې دی د هغې دپاره لوور کلاس باونډري د دې ګروپ د اپر کلاس باونډري د هغې دپاره لوور کلاس باونډري شوه نو دوباره زموږ سره دا لوور کلاس باونډري استعمالولو ضرورت نشته هغه پخپله زموږ سره دلته چې کوم د دې پریسیډینګ ګروپ د دې چې کوم اپر کلاس باونډري ده نو هغه د نیکسټ ګروپ دپاره لوور کلاس باونډري ده نو د دې وجه نه په نورو کې بیا موږ ته دا لیکل نشته چې موږ د لوور کلاس باونډري ولیکو خو اولنی چې هغه ستارټینګ پوینټ دی نو په دې کې به لوور کلاس باونډري تاسو لیکئ یو دا خبره یاد ساتئ بل په دې ځای کې به لږ ګیپ پرېږدئ لږ ځای به پرېږدئ نو بیا به اولنی ډیویژن تاسو اخلئ څومره ډیویژن چې تاسو دا اخلئ نو همدومره ځای دلته خالي پاتې کیږي تاسو کتاب کې لږه غلطي کړې ده که تاسو دا اگزامپل وګورئ 19.5 دلته دوی لیکلی دی او کم بار ګراف چې اغستی نو هغه داسې دلته اغستی نو دا 19.5 بیا که تاسو ګیپ نه پرېږدئ نو دا په دې ځای لیکل پکارو کتاب کې چې کوم کوېسچن کړی پکارو چې 19.5 بیا دلته لیکلی وي 29.5 دلته لیکلی وي نو دا به لږه غلطي ده دغې تصحیح وکړئ ځکه چې ټول ګروپونه زموږ سره غلط شوي په دغه وجه باندې دویم 39.5 ولیکئ دې ته 39.5 بیا 49.5 بیا 59.5 او بیا 69.5 اوس وګورئ څو ډیویژنس چې مونږ اغوستي وو نو د هغې دپاره دا ویلیوز ټول پوره شو هر یو ډیویژن ته مونږ نمبر ولیکو کلاس باونډري مور ته ولیکل یو ما سیوا اغسته ولکه ګروپ زمونږ سره 15 خو ما ډیویژن شپږ و اغسته نو دا دی وجه دا ده چې دلته پکې مونږ یو لوور کلاس باونډري هم لیکو 15 خو مونږ د اپر کلاس باونډري ولیکل خو یو هم پکې لوور کلاس باونډري هم انکلود کو نو دا دی وجه نه مونږ به یو زیات ډیویژن اخلو کم درجه چې مونږ لګو نو چې هغه یو زیاتی د ګروپونو د تعداد نه چې ګروپونه 15 تاسو شپږ ډیویژن واخلي چې ګروپونه 7 تاسو 8 واخلي ډیویژن نو بیا بس تاسو سره په د نمبرز کم یو به لوور کلاس باونډري او نور اپر کلاس باونډریز دا ټول به تاسو سره راشي اوس دا اولنې ګروپ د 19.5 نه د 29.5 پورې 19.5 نه د 29.5 پورې دا بس تاسو سره د دې فریکوئنسي ونده نو دا به تاسو د ونه پورې داسې یو بار ګراف جوړ کړئ او دا شیټ کړئ
چې زمون سره واضح هي. بیا دویم گروپ چې هغه د 29.5 نو دلته خو 29.5 مخکې نشته، د دغه کم اپر لیمټ چې دا اوس د دې نیکست گروپ د پاره لوور لیمټ دی. 29.5 نو 29.5 پورې د دې فریکوئنسي 2 دا، نو دا به تاسو د 2 پورې داسې بوځئ. دا شیټ کې دا زموږ سره د دې لپاره بار ګراف شو. بیا دریم ګروپ 39.5 نه واخله تر 49.5 پورې د دې فریکوئنسي 3 ده، نو دا بار ګراف به تاسو د 3 پورې داسې بوځئ او دا شیټ کې. بیا نیکست گروپ فریکوئنسی 2 ده، نو دا به د دې 2 پورې او دا شیټ دی. او دا شان لاست گروپ د دې فریکوئنسی 1 ده، نو دا د 1 پورې بوزي او دا له شیټ ورکوي. نو دا زموږ سره هیستوګرام د دې ډیټا د پاره، ارګنایز د ډیټا د پاره هیستوګرام جوړ شو. د دې نه ریزلټس را ایستل موږ په اسانۍ سره کولی شو، لکه موږ ته یو دم پته لګي چې د ټول نه زیاته فریکوئنسي د کم ګروپ ده. نو ټول نه زیاته فریکوئنسي دا بار ګراف چې تاسو وینئ چې د 39.5 نه د 49.5 په دې انټرول کې زموږ سره فریکوئنسي د ټول نه زیاته ده. دا شان کم فریکوئنسي هم موږ په اسانۍ سره معلومولی شو. دا ګراف زموږ سره د ایکول انټرولز لپاره چې په هر ګروپ کې انټرول زموږ سره سیم دی. اوس نیکسټ آی اگزامپل چې دی په هغې کې انټرول موږ له مختلف را کړی دی، نو د مختلف لپاره به موږ هیستوګرام څنګه جوړو د دغه طریقه کوو. اوس راځو اگزامپل 5 ته. اگزامپل 5 تاسو له ډیټا درکړي په ګروپس کې د هغې فریکوئنسیز درکړي او د دې لپاره هیستوګرام ډرا کول دي. خو دا ډیټا که تاسو ګروپس ته وګورئ، کلاس لیمټس ته وګورئ، نو دا زموږ سره انټرول په دې کې ډفرنټ دی، بعضې کې زیات بعضې کې کم. نو د هغې لپاره دلته موږ یو جدا کالم جوړ کړو، په دې کې به موږ انټرول د هر یو ګروپ دپاره معلومو، هغه به ولیکو. او چونکه دا ډیټا زموږ سره کنټینیوس نه ده، دلته 39 دی بیا 40 دی، نو کنټینیوس نه ده، دې په منځ کې ګیپ دی. نو دا ګیپ ختمولو لپاره موږ ته کلاس باونډریز پکاري، نو په دې ځای کې یو کالم ما د کلاس باونډریز دپاره جوړ کړ. په دې ځای کې یو کالم د ایډجسټډ فریکوئنسي دپاره جوړ کړ. کله چې تاسو هیستوګرام معلوموي او دا کلاس انټرول ستاسو سره مختلف وي، نو بیا زموږ سره د دې یو کالم ضرورت پیښیږي چې موږ ایډجسټډ فریکوئنسي معلومو، ځکه چې بعضې ګروپونه زموږ سره واړه دي، بعضې ګروپونه غټ دي. نو موږ د دې داسې حساب کوو چې د یو شان انټرول دپاره زموږ سره څومره فریکوئنسي جوړیږي، د یو شان انټرولز دپاره به فریکوئنسي څومره جوړیږي، نو هغې ته موږ ایډجسټډ فریکوئنسي وایو. هغه به دلته موږ ایف براخلو، په انټرول باندې به ډیوایډ کوو. مطالقه فریکوئنسي چې تاسو له دا درکړي چې دلته انټرول موږ معلوم کړو، دا ایف به موږ په انټرول تقسیم کړو. نو د یونټ انټرول دپاره موږ ته فریکوئنسي معلومه شوه، نو هغه فریکوئنسي ایډجسټډ فریکوئنسي. او کلاس باونډریز چې کوم موږ معلوم کړو، د دې په منځ کې به موږ هیستوګرام ډرا کوو. دغه به زموږ سره د دې ان ایکول انټرولز دپاره بیا هیستوګرام معلومیږي. اول تاسو ته کلاس باونډریز معلومول دي. نو که تاسو وګورئ 39 دی 40 دی، ډفرنس د دواړو 1 دی، 1 په 2 باندې ډیوایډ کې 0.5 شو، 0.5 د دې نه سپریډ کړئ، نو دا به 29.5 شي. 2 د 39 سره 0.5 جمع کړئ، نو 39.5 به شي. دغه شان د دې نه سپریډ کوئ او د دې سره ایډ کوئ. یا دلته زموږ سره انټرول په دې کې 10 دی، خو دا زموږ سره ډفرنټ دی، نو ساری دا په هغه طریقه نشو معلومولی چې د دې سره انټرول ایډ کوو. دا خبره به یاد ساتل، دا به د هر یو دپاره موږ جدا جدا معلومو. د 14.5 سبټریکټ کوي، نو دا به 39.5 شي.
او د دې سره 8 کې نو دا 43.15 دا دې نه سپریټ کې نو 43.5 د دې سره 8 کې نو 54.5 دا دې نه سپریټ کې نو دا 54.5 دې سره 8 کې نو دا 69.5 the dina separate cash area point no da 69.5 out the disara 8 k no 79.5 the dina sharia point subtract k no 79.5 bushi out 2 89 sa 8 k no 89.5 the dina subtract k no 89.5 2.99.5 اوس د هر یو د پارا انټرول معلوم کړئ کلاس انټرول نو د 39.5 نه 29.5 سبټریک کړئ نو دا زمون سره 10 د دې انټرول جوړیږي د 43.5 نه 39.5 سبټریک کړئ نو دا زمون سره 4.5 پنچ بد دې انټرول زمون سره جوړیږي دا شمارن کې 40 41 42 43 43 زمون سره دا جوړیږي دا 43.5 نه 39.5 مونږه سبټریک کو نو دا زمون سره 4 جوړیږي دا شان 44 نه 54 پورې نو دا زمون سره 11 جوړیږي 11.5 نه 43.5 سبټریک کړئ نو دا به زمون سره 11 جوړ شي د دې لپاره چې تاسو معلوموي 69.5 نه 54.5 سبټریک کړئ نو دا به زمون سره 15 جوړ شي او دا به شاند 79.5 نه 69.5 سبټریک کړئ نو دا به زمون سره 10 جوړیږي او د 89.5 نه 79.5 نو دا به هم 10 جوړیږي او د 99 نه 89.5 د دې نه چې سبټریکشن وشي نو دا به هم زمون سره 10 جوړیږي اوس د دې لپاره ایڈجاستډ فریکوئنسی معلومه ده ایڈجاستډ فریکوئنسی دا فریکوئنسی راخلی په اچ باندې متعلقه اچ باندې ډیوایډ کوي 10 پر 10 ډیوایډ کوي نو دا به 1 شي 12 پر 4 ڈیوائیڈ کئی نو دا با زمان سر 3 شی 44 پر 11 بانے ڈیوائیڈ کئی نو دا با 4 شی 75 پر 15 بانے ڈیوائیڈ کئی دا با 5 شی 40 پر 10 بانے ڈیوائیڈ کئی نو دا با 4 شی او دا شان 30 پر 10 بانے ڈیوائیڈ کئی 3 بشی او دا پا دی ڈیوائیڈ کئی نو 1 بشی دا واس دا یونٹ انٹرول دا پارا چمنگا دلتا په د ایکس ایکسس باندې کلاس باونډریز اخلو انټرولز اخلو نو د یونټ انټرول د پاره زمون سره د فریکوئنسی څومره جوړیږي دا په دې کې 1 جوړیږي په دې کې د یونټ انټرول د پاره 3 جوړیږي په دې کې 4 دې کې 5 اند سو ار نو موږ بر دې په مینس کې د دې ایڈجاستډ فریکوئنسی او د دې کلاس باونډریز د دې په مینس کې به ګراف راکاږو دلته تاسو کتاب کې لګه غلطي دا کړی دا چې دا انټرولز دی په ګراف کې هیستوګرام کې یو شنه غستی نو دا به یو شنه اخلي څنګه چې د دې انټرول زم سره مختلف دی نو دا شن به تاسو دلته په ګراف باندې فاصله چې اخلي په دې ایکس ایکسس هغه به هم تاسو سره مختلفي دا به یو شن نه ځکه چې زمون سره فریکوئنسی او ایریا اف د بار کوم بار چې تاسو هیستوګرام کې راکاږي د هغه ریکټانګل ایریا او فریکوئنسی دا پروپورشنلی نو دا به هله پروپورشنلی چې تاسو د زیات انټرول د پاره ویډت زیات واخلې او د ورکوټي انټرول د پاره ویډت کم واخلې هله به بیا تاسو سره فریکوئنسی او ایریا اف د ریکټانګل دا به تاسو سره پروپورشنلی هو کتاب والا یو شان ویډت تاسو ته راټول د پاره نو دا غلطی ده تاسو چې وس دا 29.5 دی اولنی ته ولې کې دلته دال لږه خالی پرې دی نو دا 29.5
پدی باندې دا وړې درجې ما تقریبا 35 درجې مې اغستی نو دا یو درجه دا یو انټرول دا یو ډیویژن دا موږ ته دوه انټرول ظاهري دلته چې کلاس انټرول 10 دی نو زه به 15 وړې درجې واخلم نو دا 1 2 3 4 5 نو دا دې ځای پورې دا د دې ځای نه واخله تر دې ځای پورې دا زما سره دا اولنې ګروپ چې هغه دا 29.5 نه د 39.5 پورې نو دې ځای ته به زه 39.5 ولیکم بیا ورپسې انټرول زموږ سره 4 دی نو مطلب دا چې دغلته یو ډیویژن ماته دوه انټرول ظاهري نو 4 د پاره به زه دوه ډیویژن واخلم دا یو دا دوه نو دلته به زه دې ته 43.5 ولیکم دا زموږ سره 43.5 اینه دا زه ډیر کم شو دا کولاو دی ذکر دې انټرول زیات دی دی ګروپ نو دا کولاو زه شو او د دې انټرول کم دی نو دا یو بل ته بالکل سلما بیا به زموږ سره 11 دی نو 5 دونی 10 ساڑی 5 ډیویژن چې په دې باندې زه واخلم نو دا 1 2 3 4 5 او د دې ورپسې ډیویژن نیم نو دا زه دا به زموږ سره 54.5 دی ته ولیکو بیا 69.5 دیره پر 15 ډیویژنز 15 زموږ سره کلاس انټرول دی نو هلته په یو ډیویژن باندې زه دوه انټرول ظاهروم نو 7.5 بر دیره پر واخلو نو نیمه خدا شو او 1 2 3 4 5 6 7 دا زی بشي نو دیتا بزو 69.5 ولیکم ورپسې بیا 79.5 د دې انټرول 10 دی نو 15 درجې 1 2 3 4 5 دا زیبه زموږ سره د 79.5 د پارش بیا ورپسې هم 10 انټرول دی نو دا زه 15 درجې ما په دې باندې واوسته یو ډیویژن یو درجه ما ته دوه انټرول ظاهري نو لس انټرولز به په 15 درجو ظاهري دي نو دا زیبه زموږ سره 89.5 او بیا 15 درجې نورې ځکه چې یو ډیویژن ماته دوه انټرول ظاهري دلته لس انټرولز دي نو 15 درجې چې نورې زواخلم نو بیا به دا 99.5 نو په دې طریقه ما د دې دا ولیکل چې کوم ځای کې انټرول زیات دی نو هغه کولاو راغی کم ځای انټرول کم دی نو هغه کم راغی اوس فریکوینسی چې زه اخلم 1 2 3 4 5 6 نما سا غټ نمبر پکې 5 دی خو ماره 6 پور واسته دا ځای به 0 شي 1 2 3 4 5 and 6 اوس د دې لپاره هیستوګرام اولنې ګروپ چې دې د هغې لپاره ایډجسټډ فریکوینسی 1 ده نو دا به زه د 1 پورې برخېږم دلته فریکوینسی خو زموږ سره کمه شوه د 10 په ځای باندې 1 شوه خو دلته ورله لین انټرول زیات دی نو ما ورله لین زیات واغست نو دا به د 1 پورې دې ته مخامخ چې دا ستاسو دا بشه بیا دویم گروپ دا هغه دا پارا فریکوینسی ایڈجسٹڈ فریکوینسی 3 دا نو دا با تاسو 3 تا پی جوی خود دا زمان سا نا دی دا ویٹ کم دی نا با دا سی دا کتاب والا پور یو شن پیلی دا غلطی دا نا دا غی کریکشن ہو پیل دا زمون سره د دې ویټ کم دی ځکه چې دا د 39.5 نه 43.5 پورې دی د دې انټرول زمون سره 4 دی نو دا ویټ چې اخلي هغه به هم تاسو بیا په دغه انداز باندې اخلي چې څومره تاسو به دلته ویټ درکړي بیا بل ګروپ
دیزه پوری دا هغه ایڈجسٹڈ فریکوئنسی زمون سره 4 دا نو دا بیا تاسو دا 4 پوری بوزي دا را شته بیا بل دا 5 پوری نو دا گروپ دا تاسو سره دا 5 پوری بیا بل گروپ دا 4 پوری نو دا زه زمون سره گروپ دی او د دې پوری بدا برابر دی بیا بل گروپ د 3 پوری نو دا د تاسو د 3 پوری وو دی دا د 15 دی دې زه پوری وشي او په دې سی دی او دا شان لاست ون دا ون پوری نو دا با تاسو امیسی دایی دا ون پوری نو دیکی ویت دا هر یو گروپ دا پارا خپل خپل ویت دا غی مطابق کم بار گراب چی منگ راخت کودا دا غی مطابق بکولا گی نو دیتا دا سی بار گراب تا بیا منگا هستو گرام وای پا دیکی با گیپس نی لکه داو دا بلکل یو بلتا متصل دی دا زمون سره هیستوګرام شو دا ان ایکوال انټرول د پاره چې پدې کې انټرول زمون سره مختلف دي نو دا د پاره پدې طریقه تاسو ګراف درکولی شي ا دینه پس یو ټاپک پدې ایکسرسایز نه مخکې پاتې دي فریکوئنسی پولیګان نو دینه هم یو پیسټن ته چې د دې لپاره موږ فریکوئنسی پولیګان څنګه درکوو